الصلاة والسلام على من لا نبي نبينا سموغا دي علاقة يونيون كونسل سوفيا ديريكي هر قال ده ختم نبوة موضوع باندي او بدي عقيدة باندي او زبردست ده پروگرام کیگی او پاگی کی دتی علاقی ده مشاور او ده کیر چاپی را جید علماء کرام صاحبان چکم دی آغی پدی موضوع باندی ده خرونه کی او خبل غار اخلاسی طول عوام و مسلمانان و تزم اعلان دی او ده تزم ده طرف ده درخواست چه انشاءاللہ طول با پدی کی جوم ده خرون شابی لے گئی ان شاء الله طول دا زمونگا دا عقیدے مسئلہ دا او دا ختم نبوت دا عقیدہ چی دا زمون دا عقیدے سر تعلق ساتی نو دا یو دیر اہم مسئلہ دا نو دا دین آگاہی او خبرداری دا دیر زوری دا او خصوصا زمون چی کم دا نوے نسل را روان دے چی دی دا دی عقیدے نخبر شی او ان شاء الله چې د دې پروګرامونو ډیر خسته نتیجه راوته ده او په دې علاقه باندې الحمدلله نن د قادیانیت چې کوم خلکو نو اکثر پکې مسلمانان هم شو او چې کوم نو هغې دې علاقې نه تقریبا هجرت وکړ نو د دې ډیر ښه اثرات دي تاسو ټولو مسلمانانو له پکار دی چې انشاءالله په دې برخه والی او دا یو د ثواب ذریعه هم ده او یو د اخرت لپاره چې کوم دی یو د نجات ذریعه هم ده انشاءالله په دې سلسله کې د 24 تاریخ باندې د اتوار په ورځ باندې انشاءالله جوګ در جوګ په سپینه وړې کندې مسخیل کې به انشاءالله دا اجتماع کیږي تاسو ټولو مسلمانانو ته دا درخواست دی چې په دې کې انشاءالله شرکت وکړي او ثواب دارین حاصل کی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين جو کرے دعوان نبوت کا بڑا قضا